بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا مع الصادقين. درود وعلى محمد وعلى محمد باندي. گرامی قدر وڈیرو قدر منو عزت منو گرانو رونو داربعین د چلوختے وریزا دے ڈیرا درد نہ ڈاک وریزا دے ڈیرا غمجن وریزا دے یقیناً دمو تاسو دہل سڑنوں کی دہل وے تو مینا محبت و الفات اندغا محبت و معدت دہل ویت دمو تو بخشش زمانات دے اندا دمو تو عروج ترسوی کلا ہم دہل وے تو مینا دموزڑوں کی کامش والا وشو پوئشا څه پروردګار خپل لطف درنه واخیستلو ویلي څه پیغمبر مبارکې ژبې سره د داسې فرمایش کوي څه کله هم خدای وغواړي څه یوه بنده سره ښېګړه وکړي یوه بنده باندې لطف نازل کړي رحم ورباندې وکړي فالهمه حب الحسین نو بیا هغه زړه ته د حسین محبت ورچوي کله هم خدای وغواړي څه چا سره بدی وکړي د بدی د حسین د خدای بدی طریقه دغه دی چې هغه زړه نه د اهل بیتو مینه وچتوي یقینا دغه عظیمه ورېځه څه د اربعین ورېځه دی یعنی د حسین شهادت څلوېښتي نن پوره شوله کربلا تپتی ہوئی سرزمین کربلا کی چ مولا حسین اور سرد گران و اصحاب و شہید شوے دے نن سلویخت وریز دو حسین شہادات پراش ہوئی اغمل اون یزید ارادے دسوی چ حسین با کربلا زمکی کی شہادات سرا ذکر حسین با ہم کربلا زمکی کی دفن کوم خو اما دیتا دا پاتا نوا چه حسین عظیم حسین ایو شریکت الحسین خور دیا لری اغا عظیم شریکت الحسین خور دا حسین که درمن خور دا حسین ذکر دسی پرشان کو ٹولی دنیا کی حسین دسی وطزل ولو دنیا کنچ کنچ تی دا حسین نما ورس والا اور منی بی بی زینب سلام اللہ علیہا اغا دا شام مسافر بی بی وشودین اور رستا بیا دا نو ویلا چورور مشہید شولو زب جڑا وکم فریاد بوکم نا وشو اور منی بی بی عباس پشانتی ملیا و تڑلا زب زبانی حال سر دسی ویم شاید بی بی دسی ایس عباس تو خو کربلا کې جهاد وکړلو خپل روح جهاد وکړو توره د وچلوله حسین وروره ته خو خپل روح جهاد وکړلو توره د وچلوله خو د تاسو دغه جهاد به زه د کربلا ځمکې کې محدود نه کوم زه به دغه جهاد د تاسو دغه قربانی د دنیا هر فرد ته هر غیږې ته هر کاس ته رسوم ځکه ورمنې داسې ملیا وتړله څو ورمنې هغو خپلو رغو خطبو سره هم کفا فتح کړله هم شام فتح کړل عزیزانی ګرامي د ورمنې هغه عظیم خصوصیاتو نه یو خصوصیات څه د کایناتو عظیمې ورمنې او که نه دغې ورمنې القابو نه یو لقاب د ورمنې دی عقیلۍ بنی هاشم مقسم په خدای دی د ورمنی بل یو لقب نه بل یو فضیلات نه یاندا صرف اندا یو فضیلات ورمنی د پوره کافی دی ورمنه د فضائل د کائنات او عظیم بیبی د فضائل غار دی معراج دی د فضائل کله کله وه کی انسان واقعا حیران پاتې شي سو دومره با فضیلات دومره عظمت نه ډاکه بیبی مگر یو انسان دومره هم فضیلات رسیدای شي ایمو تو ذهن کی خواندا دے کہ نہ مثلا فضیلات و معیار رجل شونه دے نر شونه دے خو ان تاریخ کی زنه د سی خز اشتو دی ساغو ډیر او پکوروڑ او پارابو سړیو نه ډیر بهداری دی ډیر عظیمی دی
جناب مریم صلی الله علیه و آله مطالعه قرآن کی کنا یا مریم تحرک تم پاک کی واستفا کی ما ټول خلکو کی انده تخواخه کړلی تم منتخب کړلی سړی نکړل منتخب ورمنا مریم منتخب کړل جناب بی بی آسیا صد فرعون کور ولا هغه د ګناه ماحول کې وه د شرک ماحول کې وه خو اما خپل اوقلانیات زرې سره د سی خدای وپېژندلو څه پروردګار یې قرآن کې ذکر وکړلو دینه پورته ځمه ډېر داسې کسان دي چې هغوی قرآن کې مزمات ذکر راغلی دی غټ غټ نامې دي اما دغه بیبیانو څه د قرآن کې پاک ذکر راغلی دی پاکیزه ذکر یې راغلی دی ډېرې داسې کسان شته جناب بلقیس څکله سلمان حضرت سلیمان پیغمبر علیه السلام څکله هغه کوم واقعه تاسو ټول اورېدلي دي زه تکرار نه کوم څه تاسو ټایم ضایع نه کوم هغه نه بعد څکله ته خلکو او وزیرانو ته مشوره ویر کړه که نه څه دې سره جنګ وکړه اما دې خپل عقل استعمال کړلو موږ ځنه خلک داسې یي که نه څه ښځې نیم عقل لري قرآن مجید دې په خلاف یي قرآن دې څه بلقیس صاحب عقل وه هغې ورته ویل ټولو وزیرانو باندې بلقیس مشوره اوقلاني مشوره وه عقل نه ډاکه مشوره وه دومره بهتره مشوره وه څه قرآن یې تعریف کړی دی بلقیس دې څه نه که حضرت سلیمان عام بچیانو په شانتې وي نو زه به تحفې ورواستوم د تحفې به قبول یې کړي بچیان خو مال و دولت پسې دي که نه نو حضرت سلیمان که عام یو کس وي نه دغه تحفې به قبول یې کړي که تحفې یې نه کړي قبول یعنی دې دنیا نه دی خواښه دنیا پسې نه دی بدشیان څه کله یوه ملک باندې یوه شهر باندې حمله وکړي نو هغه شهر اهل و عیال د ختموي خونې ړنګوي عزتمنې ذلیل کوي خو که چیرې دا شي وي نو بیا دې سره مو جهاد کوو دې سره مو درېږو جنګ ورسره کوو هم ما که چیرې دا واقعا خدای طرف نه وي دا تحفې به واپس کړي واقعا همداسې وشول هغه تحفې واپس شولې نو دغې یوې ځمې ښځې خیرت واجنه عقل واجنه عقلانیت واجنه یو قوم ته نجات ملو شول قرآن مجید کې د ډېرو بیبیانو ذکر دی ورونو اوس به طور مقدمه صرف اندې حدا پورې عرض کوم مزید نن ورځ د اورمنی زیناب دی نن د صرف د اورمنی زیناب فضایل ورونو اما لکراشو د کایناتو دغه عظیم قدردان بیبی ته څه دا څه خل د عقل و سار نه بېخه پورې هر یو فعل هر یو کردار هر یو لحظه یې عقل نه ډاکه لحظه وه عقیله ای بنی هاشم اوړنو که ما وتا خونې کې یو خاندان کې یو کس عقلمند مشهور شي خو حق لري که نه خو ویلي څه عموماً خو موږ دومره عقلمند خال خو نه وي و خونه دې نوره به وکړي بیا کل یو به وکړي عقلمند وي و ټول به ورته وي چې دغه دغه خاندان عقلمند دی دغه دغه خاندان عقل دی همو که یو داسې خاندان وي چې هغه غټ نه ونیسه وړه پورې ټول عقلي کل وي که یو داسې خاندان وي چې هغه هر یو فرد فرد د عقل کل مرتبې ته رسېدلی وي هغه خاندان کې څوک عقیله ای بنی هاشم لقب وګټي واقعا د فضیلت دی واقعا دا د عقل اخري مرتبې ته رسېدلی دی څه دغه منزلات دغه مرتبه یې منتلی دی دغه عظیم مرتبه یقینا عقل ته پروردګار ډیر توجه ور کړی دی ډیر زیات اهمیت ور کړی دی تاسو اصول کافی د مصالورو کتابونو نه یو ډیر معتبر کتاب دی هغه کتاب خلاص کو اولو نه اول باب دی العقل والجهل اولو نه اول باب عقل و جهل باب دی هغه باب کې څو حدیثونه دي څه ډېر قابل غور دي لږ سوچ ورباندې وکړو څه د عقل ته دومره اهمیت ویلې میلاو دی بیا ورمنې بیبي زندګۍ باندې لږ حمل وکړو دا ته د ورمنې فضیلات پته به ولګېږي یو حدیث دی شپېږم مولانا مولا داسې لما خلق الله العقل څه کله پروردګار عقل خلق کړلو عقل وجود کې راوستلو قال له بیا یې عقل ته حکم وکړلو ادبر فادبر عقل ته حکم وکړو ورسته لوړ شه عقل ورسته لوړلو فاقبل مخکې راشه اقبل فاقبل ورته ویله مخکې راشه نو مخکې راغللو ښه سوچ ورته وکوي یعنی عقل د خدای کوم یو حکم و څنګه وم هغه شي انجام کولو
نو بس چا سره عقل ور سره دی هغه به دین آشی منی چې کوم دین پیغمبر او رسول خیالی دی، خپلې مرضۍ سره به دین نه چلی. که خپلې مرضۍ سره دین چلی یعنی د عقل نه ناقص دی، عقل کمای ورکې دی. عقل خو داسې مخلوق دی چې دې ته خدای څنګه حکم کوي مغه شي انجام کوي، ذرې برابر تخلف نه کوي، ذرې برابر خدای حکم نه استه دسته نه څي. اسه کله دغه کور وکړلو بیا پروردګار هغه نه بعد فوعزتی ما خلقت خلقا هو احسن منک، دغه ډیره درنده جمله ده. بیا پروردګار قسم وخوړلو ما په خپل عزت باندې قسم ده ستانه بهتر مخلوق بل مونه ده خلق کړي. عقل ټولو کې بهتر مخلوق وو سمو شو ته خلق کړلی، نو لحاظه دا به اخ چوته میلویږي سغه خدای نه ډیر ګران وي. اغه بهتر دغ بهتر مخلوق ځان قابل جوړ کی. اغه نه بعد بیا پروردگار ایت ایاک امر و ایاک انها و ایاک عاقب و ایاک وثیب، زب ایتاب زری امر هم کوم، ایتاب زری به نهی هم کوم، ایتاب زری به عذاب هم ور کوم، ایتاب زری به ثواب هم ور کوم. که ثواب جنات و بهشت ملویږي عقل پر زری به ملویږي، یعنی که جنت به اخ چوته ملویږي چې چا دغې دنیا کې عقل استعمال کړی دی. عزیزان ګرامی، دا ډیره مهمه ده. نن سبا زمانې کې مو تاسو عقل نه داسې لسونه خلاص پرخلی دي سې یوه داسې غیر وکلني خبره چوک راته وکړي په پټو سترګو ایمانو سوچا ورباندې نه کوي، اوس د عقل نه مني. دا ډیره د افسوس کیسه ده.